هناك بدا بالكوكي كاستي هناك بمشتا مدى بسرعه مشتا بسرعه السلام علیکم فرینڈز کم چې پب جی بند دی په پاکستان کې او د دې باره کې موږ سره یو کلیوال ولاړ دی د دې معلومات کو السلام علیکم وعلیکم السلام دا پب جی چې کم بند شوی دی پاکستان کې د دې نقصانات څه دي د دې خو ډېر زیات نقصانات دي ټول روډونه بند دي ټوټه د 10 په شل روپیا شو ولدا چې موږ ورکو وز غریب تبا یې نو ته سوو چې غریب به بیخ غرق پاس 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 ولی یار ولی دومره خپناستې یره د ماشوکی می او اکثر لړ دی زړې له مات کړې دي او یار دادا کمې وي یره غسدا د ګلالې نه د مریم نه د مسکان ها مړه پرې دا یار د جنکې وی ټوله بے وفا یار از ماما شو کیته ګور دی حسین شغلی ته زده وګرا دا ته ماما شو کلا لکه راسته وای لکه په پرابې ما شو کلا دی ګور مزال لکه کته من لیک پر دیو چې ما شو کې مشته نه ده نر خو ما خو ما شو ک نشتا آسمان یار دی لاک ډاون خو مو غر کو تبا کو یار ټول کاروبار رالو درولې دي مخکم کما جازونه چلاول